جولای کې د سمودو کاڼي ډېر دي میوې مانې سي امرودو کاڼي ډېر دي میوې مانې سي امرودو کاڼي ډېر دي په دې خاوره ځکه جنګ ختمېدای نشي په دې خاوره د زمرودو کاڼي ډېر دي چې په سینا کې زړه پاگل هم زما نو خپل پردي خو پرېږده خپل هم زما نو خپل د سترګو مینځ کې د یو خال کیسه مې وچېړله ځان ته مې ګرانه کړه مثال کیسه مې وچېړله زړه په سینه کې بېقرار زما له هغسې دی لالیه تا ته انتظار زما له هغسې دی زه خپل د عیساقي ادبي جرګې باقاعده غړی ورسره پوتې کېږه بلکې ورسه ورسره کښېنه دره د ګورنمنټ شهباز عظمت خیل سکول نه مې اف ای کړې ده چې سترګې په واک نه دي نظرونه په واک نه دي جانانه ما او تا ته د چا زړونه په واک نه دي او ورځ ده د درمل په ټولولو بیړه وکړه جانانه نن سبا کې اسمانونه په واک نه دي او والله که چېرته خپل د رضایت نظر پرې وکړو کني د شاعرانو خلمنځونه په واک نه دي د شاعرانو څانګې قدرمنې لیدونکي اورېدونکي مینه محبتینه مو یو وارې بیا ومنئ په دغه تمه په دغه هیله چې را تاریخ جوړ او ژوند مو خوشحال وي ارغلي باني ګل ته چې چیرته سمیع الله ګمبرخیل صاحب ژوند پکې کوي سمیع الله ګمبرخیل صاحب نن په دغه ادبي خپرونه کې سره ملما دی د نو غزل اروي شیرینه واروي او کوشش وکړي چې څه نه څه پوښتنې هزینه وکړي نو سمیع الله ګمبرخیل صاحب د شاعرانو څانګې په دغه ادبي خپرونه کې ډېر زیات ښه راغلاست هرکلی درته وایه چې موږ ته د خپل وخت وروکه ډېره مننه ده که اوس ستړی مه شئ ډېره مننه ډېره شکریه چې تاسې په دې مره لنډ تنډ وخت چې راغولوسته زموږ طرف ته بیا ته چې نن سبا مصرفیات وخت ته چا سره ټیم جوته ملنی ہوئی تاسې بیا موږ ډېره مننه کوي ډېره شکریه مې کوي چې په دې مره لنډ تنګ وخت چې تاسې موږ ته زوینه راوبوسل وخت مې راکړو ټیم مې راکړو مهرباني مننه سمیع الله ګمبرخیل صاحب د خبرې نه ورتېر شي که څه نه څه د سهار د واره سر ته وړاندې کې لیدونکي اورېدونکي په تمه دي بیا پوښتنې ته بیا رسي یو غزل طرف ترسم چې په جولای کې د سمودو کاڼي ډېر دي په جولای کې د سمودو کاڼي ډېر دي میوې مانې سي امرودو کاڼي ډېر دي میوې مانې سي امرودو کاڼي ډېر دي په دې خاوره ځکه جنګ ختمېدای نشي په دې خاوره د زمرودو کاڼي ډېر دي په دې خاوره ځکه جنګ ختمېدای نشي په دې خاوره د زمرودو کاڼي ډېر دي او لا تر اوسه عبادت یې کېږي دلته په دې ښار کې د نمرودو کاڼي ډېر دي په دې لا تر اوسه عبادت یې کېږي دلته په دې خاوره د زمرودو کاڼي ډېر دي او بې ګناه ګناهګار نه ګوري خو وژني بے گناه گناهګار نه ګوري خو وژني پاکستان کې د بارودو کاڼي ډېر دي فتواګر دي دا حرام حلالوای شي فتواګر دي دا حرام حلالوای شي چغې مه وهئ خودو کاڼي ډېر دي که په وخت مې بیداري ونه کړه واورئ که په وخت مې بیداري ونه کړه واورئ په اسمان کې بیا بېخودو کاڼي ډېر دي که په وخت مې بیداري ونه کړه واورئ په اسمان کې بیا بېخودو کاڼي ډېر دي ته به کوم ماتوې زمونږ په منځ کې ته به کوم ماتوې زمونږ په منځ کې ګمبرخیله د حدودو کاڼي ډېر دي ډېر عالي و ډېر په زړه پورې و سمیع الله صاحب که خپل لیدونکي اورېدونکي ته وړه شاندې ځون پېژندګلي ور وکړې نو مننه وکړي جی بالکل زمون نوم سمیع الله ده د ګمبرخیل د باني ګمبر علاقې سره تعلق لره مشکله ده مو فعل خال تخلص یاده او بس فعل خال خدا جام دین ده باني په خوره یې کوي ګمبرخیل صاحب څومره وخت کېږي چې د شعر میدان ته راغلی یاره داسې صحیح خو نه یې دی خو دا 15 شپږ کاله کېږي میدان ته انشاءالله او تر اوسه پورې به د څومره غزل لیکلي څه تعداد یې درته معلوم دی یاره داسې صحیح تعداد یې نه درته معلوم خو لیکلي مې دي او تعلیمي زده کړې په حواله سره کله شي د تعلیمي زده کړې خو بس اف ام یې کړې د خپل کلي سکول نه ګورنمنټ شهباز عظمت خیل سکول نه مې اف ای کړې ده
او خپل شعر غزل د چا سره شریکوي هغه په کلي په وطن علاقه کې ټولنې لري او که بالکل موږ د زه خپل د اساقي ادبي جرګې باقاعده غړی یم ورسره پاتې کېږم بلکې ورسه ورسره کښېنه داره د هغې سره ابتدایي زده کړه مې د صدیق شیخان صاحب نه شریک کړې ده. نو مننه ګمبرخیل صاحب او خوشحالو صاحب ودو صاحب دغه چې وخت کسي د خپرونې وخت په مخ په خلاصېدو دی مسلسل سي غزل در نه اروي مننه. یو داسې روماني قسم غزل ترسم چې زړه په سینه کې بېقرار زما له هغسې دی زړه په سینه کې بېقرار زما له هغسې دی لالیه تا ته انتظار زما له هغسې دی ډېر ښه خوږې خبرې محبت او د ګلونو ویشل خوږې خبرې محبت او د ګلونو ویشل هغه د مینې کاروبار زما له هغسې دی. ستاسو په لاره تاګ را تاګ ما قضا کړی نه دی ستاسو په لاره تاګ را تاګ ما قضا کړی نه دی هغه عادت ستاسو په لار زما له هغسې دی. ډېر ښه سملا صاحب ډېرې دوکې او د چالونو باوجود خو م ګوره ډېرې دوکې او د چالونو باوجود خو م ګوره تا باندې ښکلی اعتبار زما له هغسې دی. ته یو ځل ووایه چې اوس خو م درله څه نه کوي ته یو ځل ووایه چې اوس خو م درله څه نه کوي زړه د ستا حکم ته تیار زما له هغسې دی. ته یو ځل ووایه چې اوس خو م درله څه نه کوي زړه د ستا حکم ته تیار زما له هغسې دی. د ابلیسیانو په مذهب ضدمنې داسې ویل د ابلیسیانو په مذهب ضدمنې داسې ویل چې درنه کړی مې انکار زما له هغسې دی. خدای خبر زه باګمبرخیله ورته څنګه ښکارم خدای خبر زه باګمبرخیله ورته څنګه ښکارم زما دپاره زما یار زما له هغسې دی. ډېر زبردست و ډېر عالي و. یو بل غزل ده چې د سترګو منځ کې د یو خال کیسه مې وچېړله د سترګو منځ کې د یو خال کیسه مې وچېړله ځان ته مې ګرانه کړه مثال کیسه مې وچېړله بیا مې وریاد کړل تېر وختونه په ژړا مې کړله بیا مې وریاد کړل تېر وختونه په ژړا مې کړله زمونږ په بیره کې د ټال کیسه مې وچېړله ستا د جلال کیسه مې هیڅ چاته ښکاره نه کړله ستا د جلال کیسه مې هیڅ چاته ښکاره نه کړله خو په خرځۍ ستا د جمال کیسه مې وچېړله. ډېر زبردست او ساده سړی یم په رکیب مې هم غزل ولیکو ساده سړی یم په رکیب مې هم غزل ولیکو ساده سړی یم د کلال کیسه مې وچېړله ساده سړی یم په رکیب مې هم غزل ولیکو ساده سړی یم د کلال کیسه مې وچېړله چې خپل خاک باره کوي که نه خبر نه یمه چې خپل خاک باره کوي که نه خبر نه یمه پته به بیا لګي فی الحال کیسه مې وچېړله په هره لار په هر دیوال مې پښتونخوا ولیکل په هره لار په هر دیوال مې پښتونخوا ولیکل په هره لار په هر دیوال کیسه مې وچېړله ما ګمبرخیل ځان ته پخپله کړل روا سازونه ما ګمبرخیل ځان ته پخپله کړل روا سازونه رباب منګی دی او کتال کیسه مې وچېړله ګمبرخیل صاحب ډېر ښه ډېر زبردست شاه سه شیرینه مخ ته وی چې په سینا کې زړه پاگل هم زمانو وخپل چې په سینا کې زړه پاگل هم زمانو وخپل پردي خو پرېږ د وخپل هم زمانو وخپل هغه یو وخت چې هغه ته به ورګرانو مزه هغه یو وخت چې هغه ته به ورګرانو مزه هغه یو وخت هغه تل هم زمانو وخپل چې د کوم باغ ساتنه ما وکړه یقین ومنه چې د کوم باغ ساتنه ما وکړه یقین ومنه په هغه باغ کې به یو ګل هم زمانو وخپل د اختر ورځ پردي پیزار پردي بنګړي په لاسو
د اختر ورځ پردي پیزار پردي بنګړي په لاسو پورې پردي مې وکجل هم زمانو خپل یو ورې بیا وایه ډېر د اختر ورځ پردي پیزار پردي بنګړي په لاسو پورې پردي مې وکجل هم زمانو خپل ما ګمبرخیل یاره په داسې لار مزل کړی دی په کومه لاره چې منزل هم زمانو خپل واه سمیع الله صاحب واه ډېر ښه مننه ګمبرخیل صاحب ډېره مننه په آخر کې تو د خوښې یو غزل درنه وړي یو غزل طرف تر څه چې راپسې مه راوله نوره سړی راپسې مه راوله نوره سړی مرګ له مې شته د خپله کوره سړی د سړي خور سره به وشي لږ ډېر د سړي خور سره به وشي لږ ډېر خدای دې ساته د عزت خوره سړي ډېر ښه داسې کمال مې خاموشۍ کړی دی چې تنګ شوي دي له شوره سړي واه یو ورې بیا ډېر ښه دی داسې کمال مې خاموشۍ کړی دی چې تنګ شوي دي له شوره سړي راځه چې خپله کښېنو خوند نه کوي راځه چې خپله کښېنو خوند نه کوي د ورونو منځ کې زما روره سړي واه ډېر ښه واه د پردی مور هم ښکلاو لاسونه د پردی مور هم ښکلاو لاسونه مونږ ستر شوي یو بې موره سړي ډېر ښه یو ورې بیا ډېر ښه د پردی مور هم ښکلاو لاسونه مونږ ستر شوي یو بې موره سړي لکه چې دلته سوځېدلي دي کم لکه چې دلته سوځېدلي دي کم چې هلته بیا سوځوي اوره سړي چې د سړو خصلت لري او که نه چې د سړو خصلت لري او که نه ای ګمبرخیله لږ خو ګوره سړي ډېر ښه ډېر زبردست ډېره مننه سمیع الله ګمبرخیل صاحب نړۍ مننه دی کوم چې موږ ته د خپل قیمتي وخت روکه نو د ټولې لیدونکي اورېدونکي نړۍ مننه کوو چې تر اخره پورې دغه مرکه دې وکتله او ډېره مننه یې کوه نو په آخر کې مذهب مسرور ته روکستی تر یغ وخت پورې اجازات چې موږ تر نر شعرون پورې لوډ شو هغې سره اس قسم خوندور بنډاري ناره جوړ کړي نو ډېره مننه والسلام